د کراچۍ پټاور سیمه کې د خیراتی ادارې ایدی فاونډیشن رضاکار د ایدی مرکز مخې ته تیریدونکي خلکو ته اوبه ورکوي چې د سوزونکي ګرمۍ څخه لږ په راحت شي. د خیراتی ادارې یو چارواکي په وینا د سمندر په ساحل آباد کراچۍ ښار موسم به د ژمي او اوړي کې متوسط وو، خو د موسمیتي بدلون له کبله دا وخت په ښار کې د جون او جولای میاشتو په ډول ګرمۍ محسوسوي. جب یہ سمندری هوائیں چلنا بند ہو جاتی ہیں، کله چې سمندری هواګانې بند شي نو په ښار کې ډېر زیات حبس شي. د کراچۍ خلک دومره ګرمۍ سره عادي نه دی. کال په کال دلته د ګرمۍ اثر مخ په زیاتېدو دی. موږ اداره خلکو ته د ګرمۍ څخه بچ کېدلو لارښوونه سره هر هغه انتظام کړی چې خلک د ګرمۍ بد اغېز نه بچ کړو. د موسمیاتی محکمې تر مخه په ښار کې نن د ورځې تودوخي درجه 3.3 ډیګري سیلسیس ریکارډ شوې، خو په هوا کې د نمی شرا نږدې 50% ته رسېدو له کبله خلک د ګرمۍ اثر د تودوخي 2.3 درجو نه زیات محسوسوي. د موسمیاتی محکمې په وینا د سمندري هواګانو د ځنډېدلو له امله راتلونکي ورځو کې بندري ښار کې موسم ډیر ګرم او مرطوب پاتې کېدای شي. بلخوا د ماحولیاتو ماهرین وای پاکستان د موسمیاتی بدلون اغیزمنو هیوادونو په نوم لړ کې شامل دی، چرته چې بې وخته بارانونو او سیلابونو خلکو ته ډیر زیان رسولی. کراچی ایک هیټ ٹریپ بن چکا ہے. کراچی د گرمی په جاله بدل شوی. د لمر نه چې کومه ګرمي را رسي دلته تر هغه ګرمۍ نه زیات اثر لري. که موږ سره دلته بوټو او ونو شتون لرلو نو اثر به یې دومره نه و. کراچۍ اوس د کنکریټ ځنګل جوړ دی او ونې پکې د شمار لیدل کیږي. موږ دا نه وایو چې تعمیرات دې بند کړل شي، خو هغه دې د ماحول مرګتیاوال وي چې پکې ونې او بوټي هم بچ پاتې شي. د طب ماهرین وای زیاته ګرمۍ د انسان صحت ته په مختلف ډول بد اغیز رسولی شي. د طب ماهرین د سوزونکي ګرمۍ څخه د خوندي پاتې کېدلو سپارښتنو په اړه وای چې خلک دې د اوبو استعمال زیات کړي او سوري یا یخ ځایونو کې دې پاتې شي. حسد کوي چې د ګرمۍ کورنو څخه نه وځي او سپکې یا نرمې جامې دې واغوندي. ذوالفقار بیٹنه، وی وی ڈیوا، کراچۍ.